دلته ملکی کسانو ته دغه کلی دی اوغه کلی دی اوغه کلی دی چې دلته ډیر مهم کلی پراته و غټ غټ کلی پراته و طالبانو په دې کلو ته جواب ورکړ دی چې دوی به د دې ځایو سزي حتمن به بارېږي موږ پر دې ځای بریدونه کوو په دا اوس کې دوه درې بریده کړي دي خو هغه ناکامه سوي دي جټکې خوړلي مهم قومندانان یې تللي دي د مابین زه لکه د معرو په سر راغلي و کتې راټولې سوي ولې چې د کندهار په سطحه راټول سوي و پر دې ځای به بریدونه وکړل خو بیا هم ناکامه سو په هر ټپال کې څه درانه تلفات خوړلي دلته چې سپوږمۍ تیاره سي باره بیا دوی حملې کوي سپوږمۍ بیا نارنجې کېږي اوس موږ دا دربینان ټوپکان هم لرو دی هم لري موږ اوس ډېر تیار دي دا ځای اوس لارې موږ پاکې کړي دي مینونه وشیان موږ کښلي دي د خلکو سره دا هیله لرو چې راس بیرته خپلو کورو ته خپلو ځایو ته طالبانو جواب ورکړی وو چې اوس بیرته راسي په خپلو ځایو خپلو دغه کورو کې سره ځای پر ځای سي لارې خو نو ډېر مینونه وو مینونه موږ وکښله لارې مو پاک کړلې او دا کورونه سته کډې لې پرچې دي دوی وتلې دي د خلکو سره دا خواهش لرو چې دوی خپل کورو ته راسي خپل کډې پر ځای پر ځای سي دښمن موږ شا کړی دی او لارې مو ګرده پاک کړې دي پرونه راسي موږ په اخته لارې مو ټول مینونه سره پاک کړلې